زبا یو غزل وار وو مطلب لکه دو ته چونکی ما شاعری چې کوم محور ده هغه کوم د وطن د خاوره د پاکستان ده صحیح او غریب آواز ده دغه د ما د 15 شیونه د ما د شاعری محور دي کن صحیح اوس پښتون ده د دو د پاره ما مطلب لکه یو غزل لیکلای ده ارشاد جی ز غواړم چې تاسو سره ز شریک وای چی امن شته کنشتا چرته رابشي واجب امن شته کنشتا چرته رابشي او چرته سره ګلونه په خندا بشي خندا بشي ډیر ښه اورو چې سبا د نن نه خبوي واجب اورو چې سبا د نن نه خبوي دا خبره دی چم کې اختیار بشي ډیر ښه مننه دا غریب پرون نه په نهره دی واجب دا غریب پرون نه په نهر دی او ته وای چې دا بشي او دا بشي مننه دا غریب پرون نه په نهر دی ته وای چې دا بشي او دا بشي او چرته ته پوس د زړه د حال کوا واجب ډیر ښه چرته ته پوس د زړه د حال کوا هسې نه کیسو کې په جڑا بشي او بیا چې دا نړۍ بیر ته را سمکړي بیر ته ابدالی بل را پیدا بشي بیا چې دا نړۍ بیر ته را سمکړي بیر ته ابدالی بل را پیدا بشي او بیر ته چې د ژوند تیارې مو ختمې کړي ډیر ښه بیرته په دې کلی کې رڼا بشي بیرته چې د ژوند تیارې مو ختمې کړي او بیرته په دې کلی کې رڼا بشي او ګوره دا ماشوم بیا خار ته ملېږا ګوره دا ماشوم بیا خار ته ملېږا مړ بشي یا ورک او یا غوا بشي ډېر ښه مننه ګوره دا ماشوم بیا خار ته ملېږا مړ بشي یا ورک او یا غوا بشي وی وی مور زاری دی او بچی د پاره چې مگر زنا وخت زاری و منا واجب مگر زنا وخت زاری و منا بل چا به وجلې وی او پتا بش ډیر ښه یو ویری بیا مننه مگر زنا وخت زاری و منا بل چا به وجلې وی پتا بش ډیر ښه او ویلی لیونه شه خو پټو کو کی واجب ویلی لیونه شه خو پټو کو کی او سپت ودا کی سر اختیار بش کی سر اختیار بش ډیر ښه ویلی لیونه شه خو پټو کو کی سپت ودا کی سر اختیار بش او زړه تالشا غټ ساتا رادرومی با واجب زړه تالشا غټ ساتا رادرومی با جاړی با خفه بوي او ستا بش ډیر ښه تالش سیبو دا نوی شاعران تالش صاحب چې جوړیږي دا نوی شاعران چې شاعری کوي دو دې کوم کار کوي لکه فرض کیا تاسو به دا سټیج تیر کړی دی د نوی شاعری والا نو کوم کار دی دوی کوي چې دوی یو ښه شاعر جوړ سي یو مقام ول شاعران جوړ سي بالکل دا ډېر زبردست سوال وک ګل خان ګل صاحب دا خبره دا ده چې چونکی ما په دې لښ کې وخت چې ما چې کوم اوس خپل شاعري د نورنګ د سیمې ته مطلب لکه شو کړی ده صحیح زه شو کو لګیا یو د خزګه چې زوای چې جنوبي ازلا چې کوم دی د موږ مطلب لکه د شاعري په حساب چې ډېر پاسر وخیزي ولې چې څوره دا مطلب موږ په شاور چې دا شاعران ګورو موږ په ډیفرنت ایریاز چې مردان چې چرسد چې بونیر چې سوات چې د یو شاعرانو او د پلو شاعرانو کمپیریزن مطلب لکه دوته یو داسې پکار ده چونکی شاعر چې کوم دا آ پیدا کیږي بالکل مطلب ډیفرنت سکول اف تھاټس دي کنه څوک وایي چې پیدا کیږي څوک وایي چې نه جوړیږي پیدا کیدلو چې دا ده چې حساسیت چې کوم دا اغه لکه بایبرت یو سړي چې موجود وي خو یغو الفاظو ته ترتیب ورکول دا په مهنت سره کیږي یقیني مطلب اغه اتب خلکو سره چینهږي ما د خپل علاقې شاعرانو چې دایو خبره نوٹ کړه په دلش کې وخت چې اغه لکه تعصب لري سوري ایتو سې چې زه دا خبره کوم خو مطلب لکه چونکی دا یو حقیقت ما هغه کمی به چې زه صحیح غلط یم مې به چې مطلب لکه د ما وې اف ټاکینګ یا وې اف ټینکینګ مې به چې دا غلط دي خو زه ما چې د کومه نوٹ کړه دو چې نفرتونه نه خوري دو د مینه خوري شاعری نام د مینه ده صحیح هر یو سړی مطلب لکه او دا شاعری نه چې زه وای جی یاره د ما شاعری د هر یو سړی خوشاینه بالکل
بالکل ز شاعری دی جان دے پارا کو مطلب لک دما وی جی اغا ای وٹا پد دما چی خپل احساسات ز پ کاغذ لکما صدا سے خاص د شعر لکل میں نزدا ہا جی اغه خپل چی جذبات تی ما کوم احساسات تی از پاغم دلی کو ما تا د شعر دا سی سر لکه ز جان تا دان وای چی ز لغه کو کنا خو مینا خورو بالکل مینا مطلب لکه او ما خپل شاعرانو ته جنوبی ازلا کوم شاعران دی اغه دی یو بل ایکسپټ کای یو بل ته دی مطلب مینا ور کای پوزټیو تھنکینګ دی کای صحیح بیا به دغه دی وجی دی دو شاعری چې ها اغه پوزټیو ولې دی زړه خبره چې کوم ای ا ظاهرې دی د انسان په مخ د انسان په الفاظو صحیح زړه خو چالي دلای نه دا کنه بالکل بالکل مطلب خو دی یخ چې کوم آثار دی اغه لکه د شاعری په حساب چې په الفاظو چې ظاهرې ری لہذا کچيري دو خپل سوچ پوزټیو ساتي خپل پوزټیو تھنکینګ کای یو مثبت سوچ لري بیا به دو شاعری پاس درومي او مطلب لکه یو بل ته ریسپیکټ یو بل لکه اوس یو چې خدای پاک یو سړی ته عزت ورکړی اغه ته مش تاسو ته پکار د چې عزت ورکو مطلب لکه اوس وای چې افغار صاحب منل سړای ده بالکل ز خپل استاد من الله دې د تکبر د نور نه ډکی دا سی په نورنګ چې نور شاعران ستا جنگیر آزاد صاحب دا فرید خان فرید صاحب دا جمیل لالا صاحب دا اسماعیل دیوانا صاحب دا پروانا صاحب نور مطلب دا شاعران دی خودو چې یو شای دا پکار دا زید خان زید صاحب خودو چې یو شای دا سی پکار دا چې مطلب دو د ادب ته پرمختګ ورکی یو پوینټ چې هغه د ټول ډیسکشن چې کومه د خلاصه ده ا دا چې دو ادب خپل مخې ته کی هغه ته ود ورکولو پس روان سی بیا به دو هم پاس خیزی شاعران چې هر څوره دی کایغ مین چې کومه پرایورټی دا ادب ته ورکی نه چې دی خبره ته چې زه مختص ولی که زه مختص یا مطلب لکه پلانکای مختص دا څه معنی نه لري نن به مختص سبب می څوک نه پیژني خو په صحیح سنس چې پر ریل حقیقت سره چې شاعری هغه چې موږ غون جنوبی ازلا شاعران رغون سی او ادب ته ود ورکو صحیح بیا بیغ ادب ود پسې د ما جنوبی ازلا ټول شاعران رمختکیږي رادرومو لشکي موسیقي طرف ته تاریخ ته تاسو موسیقي پسند کو جی موسیقي ما ډیر زیاته خوښه ده مطلب غا مزر کوي خو ز کاش د دې خبرې کو چې کاش چې ما ته موسیقي چل راتلای چې مطلب ما د غخوره تا غا موسیقي په صورت چې کا د رباب په صورت چې کا د مطلب د شاعری په صورت چې ترنم په صورت چې یا بجس لا یا غس لکه کاش ز دې خبرې کو ما دا یو ارمان په غست لکه انتهایی حد پورې مینا بلکې ز وای چې موسیقي چې کومه ده ادمه نشه ده چې کوم ما زړی ما د خود نه اوباس یا موسیقي ده موسیقي ده جی طالب صاحب د شاعری په دنیا چې کوم داسې شاعر دا چې ته ډیر زیات ورنه متاثر شوی داسې شاعر چې ته ډیر زیات غنه متاثر شوی جی د خو ز درد صاحب چې کوم د مش پروفیسر لا دی د تجنت الفردوس ورکی امين درد صاحب یو شلیکوال دا او ز چې کوم ما د مینتوب دا هغه پر رحمان بابا دا صحیح مطلب ز په پېښور چې ولل په یو ټیم چې می په د ګل بهار چې جاب کو بیا به ما هغه افغار بخاری سره هغه یو درد صاحب وای چې ان افغار بخاری چې افغار ستا په کوسه سخت تیرې ده نشي چې راځي ستا دروازې ته ودری بیا به چې ډیوټي تدل د ډیوټي نه مخ شي با ما د رحمان بابا قبر مطلب زیارت کو کنه صحیح صحیح هغه در دې هغه پوره مطلب ز په دمن میان ونو هغه شاعری و یغه نه بادا نور هم ډیفرنٹ دا شاعران مطلب سایل صاحب س خوشحال بابا س صحیح دا سی دیمور جنوبی ازلا چې کوم شاعران دی دا درد صاحب سو دیوانا صاحب سو تبسم صاحب سو مطلب یو یو پیره دا سی ناس تپاست و سر سلی دا موجا خو او دیر مطلب لکه اغا دی مین ندک دی خلوص ندک دی رحمان بابا چی چورا غزل دی چورا نظمون دی چورا شاعری دا صحیح اغا دیو دی بل نپاس دا او ما دی زر دی کم نخوش دا د دا یو هغه په دې پسې ما د کتاب پرچیز کړای و خسته مې و
هغه یو شعر مې اورېدلی و چې مطلب په سبب د ظالمانو حاکمانو اور او ګور او پېښور درې واړه یو دي. دغه پسې مطلب دغه یو هغه د ما هغه شعر پسې ما د کتاب واخیسته، هغه کتاب چې ما د دا غزل مطلب لکه هغه کو، خو هغه چونکې زه چې کوم خپله ده په ما پېښور کابل نورنګ د پښتنو چې چور سیمې دي دا په ما د زړه نه مطلب لکه انتهایی ګرانې دي که نه، د موږ مروتو خپله سیمه ده. یغې نه علاوه چې کله د پښتو ذکري د پښتنو ذکري د پښتونخوا ذکري یغې سره موږ ته جړا راځي، مطلب لکه دغه یو نو دغ شي زه دومره انسپایر کړی و چې په دې پسې مې مطلب مکمل د ده دیوان واخیسته او هغه مې مطلب په دې چې سټډي لکه دغه غزل نه زه د ده ډېر زیات ملګرو پښتو اپ چینل سبسکرایب کړو او دینا بادا د بیل بٹن اوویو چې موږ نوې ویډیو ستاسو ته ورسیږي.